شیرزا صاحب زه غواړم دغه بحث تاسو سره وکړم. ډاکټر صاحب اشرف غنی باندې یعنی مخالفت دی خبرې سره ډېر دی او که د خپل ذهنیت ورته جوړ نه دی په افغانستان کې دغه مسله که د قومي بحث نه راوباسو یو بل ذهنیت رامنځته شوی دغه خبره چې اوس نړۍ ټول یو کلی دی او گلوبلیزم په نوم باندې نو په هغه کې دغه هویتونه او دغه هغه څه چې موږ ملي ارزښتونو په نام یادو هغه ورو ورو د دغې طبقې په فکر باندې بی ارزښته کیږي. د دغه رقم ذهنیت نتیجه ده او که نه رښتیا هم وسې نه رسیږي بیچاره دی. یاره زما په عقیده ځلان صاحب هم دا خبره وکړه او زه هم په دې عقیده یم چې فکر نه کوم چې په دې اړوند دغومره مقاومت موجود وي. تا ځلان صاحب ویل چې هلته څوک دی خو بسره دوه طرفه دي، یو طرف دې داسې اشرف غني پلویان دي او بل طرف دې داسې عبدالله. خپله داسې عبدالله خو په هغه وخت دوی ته ویلي وو چې د کلک طرفدار یم او هېڅوک معنی شي اخیستی ویلي دي هلته مخالفت کوي. ګوره او بل زه راته وایم که په ملي سطح یعنې وطن په سطح مخالفت وي څومره دا وړاندې لاړم هالند ته، هلته یو بازار دی شنبه او یکشنبه په ورځ زورت مارکیټ ورته وي بې پروای. هغه وخت چې دا مسله د افغان فلم او تذکرو کانون مطرح وکړه هلته د غیر پښتنو غونډه وکړه، باور کې چې غیر پښتنو ګوره کاشکې ما ثبت کړی وی او کاشکې اگر چې زه غونډې ته نه یم ورغلی بچیان مې ورغلي وو خو کولی وم چې ثبت روالم کېدی شي نه کېده دا ورکړلم رواب یې مخلم. په دې کې یو تاجر چې شوی چې وروره زه افغان یم د چا پلار ما نه دا نه شي اخیستی بد په تذکیره کې ولیکل شي. دا د نن ورځې په مظاهره کې حلیم تنویر عکس ما ولیده چې لیکلي وو زه افغان یم عمدغه سي ډېر نور کسانو بالکل چې دا یوازې کار خبره ده، دا یوازې د پښتنو نه ده، دا د ټول افغانانو ده. اشرف غني ما شرم وا زه په دې اړین کې اوسې کوم ته مانه د افغانیت واخلې زه نو شوم چې شي زه خو دې په سیر وی وړم زه خو دې به وته کړم زه خو دې ور کړم زه ما په وندي د افغانستان سره ختم کې نو زه ما په کې دا باندې سیدا یو محدود جاسوس مزاج خلک د پردوی جنټان په مخالفت کوي خدا جنټان خود دې ستدي چې په لکونو ملونو دي کرا خو په څو سو دي لزار بشني او ممکن یو پینځه کس متاسبین خو ملت فرد فرد ځان ته وان وی وخت خبر ده نو زم چې دا دې خپل بیتینه دا ګوره کده بیتینه نه شه زه به بل خبر دا مخالفتونه ګوره وو د تیر حکومت په دوره کې مو او زکه تیر حکومت هم دغه مسله حل نه کړله لیکن یو کار خو یو ک حامد کرزی دغه مسله که حل نه کړله ترشیم نه کړله توشیم نکړله د قانون برخه نکړله نو اوسنی حکومت هم دا کار کولای شو چې که زور نه رسیږي حلقوي نشي نو خرابې خودم نه توشیکې خودم نه کړو نو کابینه جوړ نه و او دا مساله ته اول هم دا خبره کوم کوم ما دا فرمان توشیکې کنه په اولین فرمان کې اې دا خو مت که فرزان د اختیار دوی ته متنازعه وي نو ولې توشیکې ولا دوی ګور سیاست خلک به ډیر کم تعریفوي خو دغه تعریف یې چې په تدبیر باندې د ستونزو حل او زما دغه تدبیر خوښېږي چې سیاست زه دې ته وایم مدبر خلک چې په تدبیر باندې ستونزې حل کړي ده به دغه ستونزه راخیستې وی چې د تېر تاریخ نه پاتې وی چې دا پخوانۍ ستونزه ده او دا څنګه حل کړم دې پر بډې په تدبیر تاسو عبدالله سره خبرې کړې وې دې سره به پارلمان سره به خبرې کړې وې چې وروره دا پخوانه دا شهر را پاتې دی یعنی دا خو باید کتل وي چې ولې پاتې دی ولې پاتې دی تیر حکومت ولې دا مسله حل نکړه خو څه خبره شته کنه ګوره دا په دې نه پیږي چې د افغانستان خلک په افغانیت او په اسلام ځان وژني دا موږ چې دا موږ چې دا دونه قرباني ورکړي دا پرون یو نیم ملیون دا به چې پر قرباني ورکړي دي دا په اسلام او افغانیت دا قرباني ورکړي دي او دا ویاځم په اسلام باندې ورکړي په اسلام افغانیت کله موږ پاکستان کې پراته او روزي ترستا او اسلامي ملک وو اسلام کې منګول نه چانه منې کول او وزن ټول نه زیات مخالفت پاکستان سره ده پاکستان سره مخالفت ده خو د افغانستان خبره نه کنه منګ بوخ اغه د اسلام او د افغانیت دوه خبره وا جګړه په خو د یو وخت کې د انګلیس سره او به روس دا وسنی وختونه کې د امریکای سره او به خیدا شوروي تا سره او دا اوس د پاکستان او ایران سره د جګړه هغه چې ایران خدای منکر کوي پاکستان منکر کوي خو د پاکستان نه کېږي سرګندې په جګړه کې ایران باندې نه سرګندې خو شته په شکل اشکالو په کې داخل دي نو دا خو ټول اسلامي ملک لري کنه خو د منګه اساسي خبره دی هو افغانیت ته او دا زمونږ د ټولو د وحدت بل خبره ده کوم چې موږ کومه خواته زو د تفرقه او تزیه خواته راشو کدی یو والی خواته
که یوه خاطر زو کوم نام کوم ټکی دی چې موږ یو خو اسلام ټکی دی شو که چې موږ مسلمانان یو که هویت باندې موږ توافق ته ونه رسیږو وات ما دا چې موږ یو واحد ملت یو به د یو واحد ملت په توګه اوسېدل موږ ته ګران دی بلکې په باندې باید ټول پوه شي دا به هغه درزی کشته وي چې هر وخت کې به د اوبو د ننوتل احتمال ورته وي او د غرق کېدو او ډوبېدو احتمال به وي نو دا د موږ فرض دی دا د اول دی عبدالله فرض دی ګور عبدالله او اشرف غني چې خلک نن دنیا نن چې یو اویا نمایندګان غلي کنه د دنیا د مختلف کنجونو نه دوی چې دعوتي د افغان مشر په نامې دعوتي چې لطفا یې د خپل ځان وکړي او خپل هویت یې په ګوته کړي دنیا ته چې دنیا خو د سره په یو هویت معامله کوي افغان مشران په بل شي وسره کوي د افغان مشران صرف ګوره په دغه دوی سره ټول معامله که کومه کونه دي که دوی دعوتونه دي که دوی سره کړه ورکړه ده افغان مشران په نامه خو که دا هویت دی نه مني نو دا مهرباني وکړي بیا دې بیا خپل هویت ورته وي د دنیا ته به تو څوک یې درست ځلان صاحب مخکې دلته تاسو د امنیت خبره وکړله چې ډاکټر صاحب اشرف غني یو موږ هم فکر وکړو چې امنیت نورې ستونزې نورې ډېرې دي نو دا به اول دغه نه وي هغه لومړیتوب نه وي خو که دغه خبرې ته لومړیتوب ورنه کړل شي او دغه مسله په درست شکل باندې حل نه شي داسې شکل باندې چې زمونږ ملي وحدت وساتي نه چې ملي وحدت زمونږ خراب کړي نو بیا امنیت او ثبات ټینګېدو څه امید شته زه نه پوهېږم چې په کوم منطق باندې دوی دا مسله دومره وزنډوله او بلاخره ولس دې ته مجبوره کړه چې نن لارو کوڅو ته راووځي خپل ورځني کارونه مصروفیتونه او د نامنې د ویرې او د ډار او د ترهې هغه ټولې ستونزې په ځان باندې ومني او راشي ما ته ښکاري په لوی لاس باندې د ولس د ذهنیت د ویشلو ولس په یو نه یو ډول باندې مصروف ساتلو او د هغه خپلو نیمګړتیاو ناکامیو د پټولو لپاره دغسې څه دسیسه په دې منځ کې روانه ده ځکه ما سره هېڅ دا منطق نه مني چې ته دې مړی ده یو جسد ده او ته لګیا یې وایي چې د اوبو په ځای جوس ورته راوړئ دا منطق ده ته یو پلویه کې د افغانستان جغرافیه نه ده پوره په هغه باندې پټه معامله کوي د پاکستان سره چې دا د وجود برخه ده دویم افغان تا نه ده تعریف کړی ته افغان نه ده تعریف کړی ته د افغان هویت وژنې نو ته دې مړي ته دې جسد ته ته په جوسو پسې ګرځې ته غونډې دې را بللې دي لارې دې بندې کړي کوڅې دې بندې کړي دي څه کوې زه دا وطن جوړوم د اقتصاد خبره کوي ګورئ زه دلته د سلان په نامه باندې ناست یم زواک صاحب تاسې ځان ته شیرزاد صاحب دلته که موږ دغه هویت ونه لرو که دغه پېژندګلو نور خو درې سره انسانان یو ولې د انسان په نامه نه کینو دا هویت مې دې لپاره پیدا کړی چې تشخص کو ځان معرفي کو خپل پېژندګلو هیوادونه عین تشخیص لري ځلان صاحب زه غواړم دا مسله په یو بل شکل باندې مطرح کړم هغه دغه څه چې نړی دلته کوم لوبه چې روانه ده د هغې غوښتنه ده چې په افغانستان کې باید جګړه روانه وي او د هغې دپاره لازمه ده چې افغانستان سیاسي ثبات هم ونه لري د افغانستان خلک خپل منځ کې وحدت هم ونه لري که افغانستان خلک خپل منځ کې وحدت پیدا کړي او سیاسي ثبات دلته پیدا شي بیا د کولی شي چې جګړې مخه ونیسي نو آیا داسې خو نه ده چې دغه هویت په سر باندې توافق ته د رسیدلو بلار کې خند جوړول دومدغه نړیوال لوبې یو برخه زه غواړم دغه د افغانستان دغه دښمنانو ته سیده ذهنیت لري دوی ته یو پیغام ورکم نن د ما په ژوند کې لومړنۍ ورځ وه چې حزب اسلامي له افغان ملت سره له پخوانیو کمونستانو سره له قومي ټیکهدارانو سره له دریشي پوښو سره نیکټایدارو سره په ګډه باندې حرکت کې روان دا که دوی دا فکر کوي دي دا معنی ده چې د دې هویت په وړاندې به ټول افغانان سپاره لیکي دا روان د دوه زیات ویلې چې اوس د قومي مشرانو تم ټیکه دار خبره ده دا هر رقم خلک وو پکې دا قومي مشرانو پکې وو دا خلک سيدي دا ټول پکې وو او دا ټول یوازې یو هویت یعنی دا معنا په دې سيدي حکومت په خلاف باندې دی حکومت دیم دغه دریس په خلاف باندې ولس بیرنګا ولس پرتل ویشه ولس پرتل قومي جوړښت څخه ولس پرتل سیاسي ایديولوژي څخه په متحده توګه باندې په یو چغه باندې په یو ناره باندې حرکت کاوه چې موږ له افغان حکومت څخه هویت غواړو که دوی دا فکر کوي چې په هویت باندې به موږ وویشي دا د موږ د ویش نه د موږ د قوت ناره ده تاسو ورغلې ریاست جمهور خو تاسو ته منفي ځواب درکړل بالکل منفي ځواب راک ځکه څوک چې راغلي هغه درته ویلي دي چې بس زور نه رسیږي مطلب دا دی چې نیکو نو چې نیکي
لایحه کار څه ده څه کوي مونږه پریکللی کولاندې بس مزایره وشله خلاصه شو قصه خلاص مونږه پریکللی کولاندې که پریکللی کې په ډیرو کارټو کو باندې دا غوښتنه کړې چې د افغان پرته په ایس بل مسله باندې مونږ تاسو سره باس نرو دا چې تاسو خپل دبلماران غله والیان کړل پردي خلک هم راوستل بې هویت خلک هم وزیران په دې مونږ نه درسره غیو دا چې تاسو په اساسي قانون خلاف حکومت رامنځته کړی مونږ پرایو ملند ور په دې نه درسره غیو دا چې تاسو کاش په مارګه کېدل و نن بده دا خلک نه وخت ده پولیس کې ویشه فکر ده ولس بوس بیداری ان شاء الله په غی حساب ته هم رسیږو مونږ یوازې په افغانت غږیږو کچیرې نه منئ سبا ته مونږ په ننګرهار کې لوی ننګرهار کې د کونړ لغمان نورستان او د ننګرهار یو ستر لاریون روان ده سبا به ان شاء الله د نیم ساعت لپاره مونږ په سروبي کې ملاره بندو د دوشنبه پر ورځ باندې مونږ په زابل کې لارم بندو او لاریون هم کوو د سې شنبه پر ورځ مونږ په لاره بزکه بندو حکومت پوی شي چې موږ له ټولو ولسی حرکتونو څخه زورونو څخه استفاده نن په موږ باندې ډزې وسوي نن موږ په لاریون باندې د ملي امنیت کسانو ډزې وکړي نن په موږ باندې اطفایي اوبه وشیندلې چې موږ وشیندي زه د حق نه لرم چې د مدني حرکت په واسطه باندې په د لاره بنده کوم ورته استعمال کوم اقتصاد هم کوشش وکړو چې مزایرو مخه ونیسو تشنج تم بوزي په یو نه یو ډول باندې موږ واسي چې تاوتریخوالي ته لاس کو موږ په ډیر تکلیف سره خلک راټول کړي لاره بنده وي د جادې میوند لار نه چې ضرورت لم الته پولیس کوشش وکړي چې زما مخه ونیسو نو نه دې پری ډیرو کسانو ته ویل چې لاره بنده ده نه بزي ما چې ونه مناله تیر فلل تقریبا په دغه باندې بیل خبره خو ډیر کسانو مخه نیول کېدله نو حکومت دا کوشش کړی دی چې د افغانستان د خلکو دغه بنیادی حقوق اساسي قانون مدني حقوق دا حکم کوي چې هر څوک کولای شي د لاریون لارې نه د ولسی خوځښت له لارې نه خپل حق غوښتنه وکړي دلته دا ځلې د لاریون په لوی لاس باندې پښتنو تپل شوی ته مخکې نور ملګرو نومونه واخیستل چې هغه ګڼ تاجک اوزبک ترکمن وو دا هم پکې وو مګر هم دغه لاریون په لوی لاس باندې په موږ باندې تپل شوی او دوی فکر کوي چې د پښتانه مګرم په تیرو اتو میاشتو کې په لسګونو واري هزاره افغانانو اوزبکو افغانانو تاجکو افغانانو دغه نه مخکې هم دغه عبدالله د موازی حکومت غوښتنه نه کوله چا اوبه پې ونه شیندلې چا ډزې پې باندې ونه کړې چا یې خیمه ونه سوځوله چا یې لاره ونه نیوله چا خلک منه نه کړه نن زه چې په یو خاص مدني حرکت باندې په همدې واسکټ او په همدې کورتۍ کې خالي راوتم نه مې توفک راغې تو پنچر اخیستې وه نه مې چاقو راخیستی وه نه مې کمبل شی راخیستی وو په ډېره منظمه توګه باندې سپینګیري مشران ځوانان ټول راسره وو نن د ډزې راباندې وکړې نن د اوبه راباندې وشیندلې نن د ما د لارې نه خلک دوستان یې وګرځول نن یې ماته پنځلس پاټکونه اچولي یو پاټکې د ارګ نه راتاو کړی وو د ځان د ساتنې لپاره بلې بیا د ارګ نه راتاو کړی وو د ځان د ساتنې لپاره بلې بیا د عیدګاه جومات نه راتاو کړی وو چې زه نه پرېښودم بلې په عبدالحق څلور لارې کې تاو کړی وو بلې په دې مزان کې تاو کړی وو بلې لاندې پلیچرخي کې تاو کړی وو د موږ په سلګونو ملګري په پلیچرخي کې منع کړه د موږ په سلګونو ملګري بنایي کې منع کړه موږ یې پرې نه ښودلو سره یو کافي تعداد کسان دغلي وو خو شرزا صاحب موږ حکومت نه توقع لرو د افغانستان خلک توقع لري چې د افغانستان د خلکو اساسي حقوق چې دي هغه ته احترام وکړي که څوک اعتراض کوي مظاهره کوي لکه څنګه چې حق دی هغه ته فرصت ورکړل شي خو څوک چې اعتراض کوي مظاهره کوي هغه ته هم پکار دی چې د قانون په هغه چوکاټ کې دننه دا کار وکړي کوم حد چې ورته دغه مظاهره کې عکسونه وسیزل شول د رئیس جمهور عکسونه وسیزل شول دا رئیس جمهور سره مخالفت بیل خبره ده لیکن دا عکسونه سیزل دا خو مستقیم سپکاوی ده دا ګر لازم کړو چې ورکو تاسو وخت په دغه زمون مظاهره کامل دي قانون مطابق روانه هیڅ موږ ورته ویلو چې چا موټر د حکومتې د بیت المال مال دي موږ مال دي به دې له تکلیفونه رسیږي موټر ته آبادۍ ته کنه سب خپل ادب په وی فقط غږ به پورته کې خپل پس پورته کې دغه شغ واړم او چې څوک نه درکې هغه محکوم کا دا د اکسو خبره خورا لاله پکت من مثال دا راکټ کړو چې دا اکسونه چلی پاور باندې و چې تاسو وری دا د خلکو غوښتنه وه چلی پاور باندې هغه اوس وسیدل هغه د دې چې خلکو مونته ورسیدل دا خلک په احساسات راغله ځوانان خپل احساسات کنټرول نکړې شول اول ته ګوره دا د زرګونو خلکو کنه ولکه هغه هم چاته رسیدو چې تاسو سره کم کار غنی دا بل څه سره کم کار غنی مطلب دا د خلکو کار لګي احساسات شول مونږ په دې کې راځنه و
یعنی د منګا د تصمیم نو او اراده نو چې دا کار دی وشي خو د کنټرول خلک قوت د کنټرول نو تل هغه ځکه چې دوی فکر کوي چې دا زمونږ باندې چې دا کوم ماتم راوسته دی دا کوم چې مونږ باندې کوم ظلم تعمليږي دا زمونږ چې هویت اخیستل کیږي دا ډاکټر صاحب عبدالله او ډاکټر صاحب اشرف غنی داخلي نو دوی په احساساتو راغلل دا کار یې وکړ منګا په دې کې اراده نو او علاقه نو او دا کار موږ ته دواړه نو درس دا خبره ده ځکه چې مونږ د بل چا نه سره هم توقع لرو زمونږ اول باید اول د قانون تطبیق مونږ غواړو نو اول په ځان باندې تطبیق کو او بیا مونږ د ادګار جماعت کې چو د غزلان صاحب پاره کلان وکي د پولیسو مشر په نامه چې جناب پولیسو مشر مونږ غواړو په سر ماته مې د توګه خپل مظاهره تر پښتونستان واټه پورې او موږ په کامل په مسلماته مله توګه کار کوو د درې ځلې دلان دغه سړي وکي ما له دوه پاس ناستو خو دوی بیا مقاومت تل تکولو کنه نه پرې خپل هغه ځوانانو ته درې پنځه شپږ ځله خو دوی ټول ځل په ځای هم مخلوق وو هغه احساسات بیا چا کنټرول ولا شول خو ګوره د موږ ملګرو ټولو یو پولیسټا د څه ګوتن د وته راکړي سره چې دغه پیښه وشوه دا چا د خوانه چې وشولې موږ هلته شعور نه ورکړل چې ملي اردو زمون تنا وجود ده من افتخار ور باندې کو په ملي پروس مونږ افتخار کو په ټول امنیتي قوا مونږ افتخار کو دې وطن بچیان دي دا قرمانان دي دې وطن دفاع کوي او هغه چې مونږ شخو کې نشته یو پروس نو زمون تشکر کو زمون امنیت په شکر وساتلو خو نه په فضل د خدای دې اټس بدا واقع ونه دا مال اچا چې کړي دا د شرارت مال ارتو چې درسره دا دا شرارت مظاهره په خدمت بدو ده خلک کوټه روان دي او تر دازي کې او تر دازي کې څه خبره شي دا منې تقوه او کې چا وکړل دازي ول ام دغه کې وشول نو دالي وزر دي پانه دغلطه چې ملي امنیت وکړي کې چا وکړي خو ما چې ورته ملګرو وې چې ملي امنیت کړی دي یعنی دغه و داسې وخت دی چې مظاهره دي یعنی کوشش وشو چې خدا نه خواسته ک احيانا مظاهره کوم څوږي وسله ورسره یو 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 دغه کې پر ځان تیم خان دا و بیچ په مشنلې یعنی زموږ نفر ورغلي په موټر وار نه دی کړې لا دروازه وټه ټکړه دې ورته ورته چې دا بو په متشته شنه ولې شنه څه خبره ده کوم رانه من کړې کوم تکلیف من تاسو رسوله خو دا خپل حق وړو په دیموکراتیک او په مسلمان باندې تامین ته څه په دې بل کله کې ده چې مونږ په یو بل شي یو بل شي حق ته فرصت یو بل شي څه غواړم مترکم رئیس جمهور دفتر تاسو ته په ډیر واضح شکل ویل چې بس زین شم کوله یعنی کدا کې نو نکې ها ها خبره نه ده چې دا خبره پارلمان سره صحیح مترکې پارلمان خود ولس استازي دی کابینه خود 50 جمع 50 تقسیم کابینه ده حکومت خود یې هغه شیدې نو خنه ده چې دغه وختونه د پارلمان سره د په سم شکل باندې ام احتجاج کیږي او ام خبرې کوي پارلمان سره د مسلمانات راشي بالکل منګ ګوره په دې بوس غږی ګو ټولې مسلمانات میزلاري مدني لري خپل حقوق دا من په دا ټولې استعمالو د پارلمان وکیلانو سره غږیږو د کابینېټ د خلکو سره غږیږو هر کې اوسېدونکو پارلمان وکیلان دې د دغه کې نو لکشمیرو لکشمیرو خو موږ هم دعوت نو ورکړې کنه موږ خو هغه بازي راغله د پاسر وخت ایو پک شو نو بالکل خو د څه کسانو چې خپل زړه غوښته و راغلی خپل و خو موږ دعوت نو ورکړې موږ ته غیلا لرو موږ ته خپایو چې ولې دونه مهمه مسالې ته دوی نقطه دعوت ورکړې و به غیلا وکړي خبر و خبر نه ورکړ او کله کوي او خبر خو ورنه دي د حرکت نه کنه خو خیر موږ پس را دی په جدي شکل دوی سره دا خبر ما تراکو ټول لاري مسمته مې زلاره به موږ وکړا چو موږ دا د لارو بندولو دا د موږ اراده نه ده دا سنن موږ دخل کو جوابونه لګی چې موږ لاري بندو کنه موږ نن منې کړی کله چې سبا ته منې کو خپل دا خلک په جوش راغلي دي تاسو به وګورئ روانه افته کې تاسو خپل ثابت شي دا یو د حرکت ته زنه په کومه ده خلک څنګه ځان دار خلک نه دي خدا خبر نه دي نه شي دا د خلکو اول مظاهری دي دویم قدم کې به در باندې ول شدید شکل باندې پیدا شي او کله دا ټول قبیلات غوښتنې دي راته نه ولې تر کونړ او نورستان او بدخشان او خوست پورې دا حکومت ور باندې سرګی پټی کی شاید ته خو چې امنیت به منځ راشي زما خدای نه خسته خدای نه خسته ډیر بد واقع به زلان صاحب دغه پښتنه غواړم تاسو نو مترکم کو خدا نه خسته حکومت روي هم دغه سي ادامه لري خبره نه منل کیږي مظاهره کوي وی کوي لار بندوي بند کوي د حکومت لوړ پوری چارواکي چې دي دغه کور کې نو ډوډۍ ختميږي نو مشکل او به بنديږي
غریب خلک چې زیورازی هغه ته مشکل پیدا کیږي هغه حکومت چې د ولس پروا نه لري خو نه لري کنه نو فکر نه کوي چې داسې مرحله ته خدا نه خسته دا خبره ورسیږي چې خلک تاوتریخوالي خواته لاړ شي آیا افغانستان په دې اوس وخت کې د تاوتریخوالي زور لري مونږ ارګ ته دا خبره وکړه نن سیور غړي وو دا ارګ پلاوي ته دا خبره